طول بشبيتك كسان برابرو بقى. إذا كنت ولا ده علي ما أرضي enemy down. ګولې راته بیا پته ولګي دا چې د نوله ما هلته بیا ته څه وی چې ګولې لګو راکړه بیا بیا یې څوک لوکړي بزنان. إذا كده مكمل حلته وغورا. ما الله عبدالله كفتان بوز دي. لا دي لك بلس فورت بلس فورت بلس فورت بلس فورت. ما خبر من دي. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down. Head work, mukammal. Enemy. Watch out. Enemy down. Enemy down. لو Enemy down. The WM chart bomb away.